لکونو کیسونه کې په اضافه مردان کې نن یو هفته د پاره لاکډاون لګولې شوې ده. مردان کې د کورونا سطح سلويخت فیصد نه په زیاتې دوه لاکډاون لګولې شوې ده. په ټول مردان کې تجارتی او کاروباری مرکزونه بند کړې شوې دي. د لاکډاون دوران ترانسپورت اډیو هم بند کړې شوې دي او د انتظامی دړخه په لاکډاون عمل درآمد باوري کولې شي. د ډي سي وینا ده چې د لاکډاون په خلاف ورزي به قانوني کاروایی کولې شي. ولستا په لاکډاون د عمل درآمد لپاره د مرستې غږ شوې دی. بلخوا جی پی او کې د ایس او پیز خلاف ورزي روانه ده. خلک د یوټیلیټي بلونو جمع کولو لپاره راټول شوي دي او څه قسمه ولسي فاصله نه ده ساتلې. په دې هکله نور تفصیلات اخلو د خپل نماینده مسره تاسی نه. جی مسره تاسی صاحب، څه تفصیلات دي؟ مونگا د خپل نماینده سره د رابطې کولو کوشش کوو. څنګه چې مونږ تاسو ته په تفصیل باندې ویل چې کورونا کیسونو کې په اضافه مردان کې نن نه یو هفته د پاره لاکډاون لګولې شوې ده. په دې کله تفصیلات اخلو، دا وخت زموږ نماینده مونږ سره په ټلیفون لاین موجود ده. مسرت اسی صاحب، څه تفصیلات دي؟ خلک د کورونا ایس او پیز نه فالو کوي که څنګه؟ بالکل، د کورونا ایس او پیز نه فالو نتیجه ده چې نن په مردان کې په مکمل توګه د یو هفته د پاره لاکډاون لګولې شوې ده. د کورونا ایس او پیز په حواله سره د حکومت د طرف نه، د مختلف ادارو د طرف نه بار بار خلکو ته ریکوېسټونه وشو، سوال وشو، منتونه وشو چې هغې د ایس او پیز چې کوم دی پابندي کړو. خلک دې ته تیار نو ول. اوس هم داسې ښکاري چې د لاکډاون لګېدو باوجود خلک ایس او پیز باندې ثبت کولو ته ذهني طور باندې تیار نه دي. صوبائی حکومت لا اړخ نه د یو هفتې لپاره لاکډاون لګولې شوې دی. د هغې په نتیجه کې بازارونه بند دي او په ترانسپورټ او سکولونه کالجونه دا مکمل توګه باندې بند دي. البته خوراکي مواد، هغه خوراکي مواد چې کوم کاریانه او نور څیزونه پکې شامل دي، هغه سهار د لسو بجو نه والې د شپږو بجو پورې، ماښام د شپږو بجو پورې به دغه دوکانونه کولوي. دغرنګ میډیسن دوکانونه چې کوم دي هغه د پابندۍ نه مستثنی، او د شپې د ساړه ګیارو بجو نه والې تر سهار څلورو بجو پورې هغه دوکانونه چې کوم کې د سحرې بندوبستي د پېشمنۍ دپاره پکې چیر روټۍ او نور څیزونه تیاریږي، د پابندۍ نه مستثنی. بسونه مکمل توګه بند دي، بسونه اډه مکمل توګه باندې بند دي. غیر نقل و حرکت باندې حکومت د طرف نه پابندی لګولې شوې ده. خلک د هغې نه باوجود موږ ګورو چې په بازارونو کې رش دی، د خلکو چهل پهل دی. بعضې دوکانونه خو لوی لوی مارکیټونه بند دي، خو د خلکو چې کوم عام غیر ضروري تګ راتګ دی، کوم سماجي فاصله ده، کوم د خلکو د ماسک اچول چې کومه پوره خبره ده، هغه په نظر باندې نه راځي. ما لږ ټایم وړاندې چې کوم دی د مردان جی پی او وزیت وکړو، او هلته هېڅ قسمه سوتیز نو خلک لګیا وو، یوټیلیټیز بل جمع کول، لوی لوی قطارونه لګېدلي وو، د همو خلکو چې کوم دی ماسک اچولو، خلک یو بل سره نږدې نږدې ولاړ. جی مهرباني مسرت اسی صاحب، د تفصیلاتو راکولو. د کورونا کیسونو کې په اضافه مردان کې نن یو هفته د پاره لاکډاون لګولې شوې ده. مردان کې د کورونا کچ سلويخت فیصد نه په زیاتېدو دا لاکډاون لګولې شوې ده. زموږ نماینده موږ ته تفصیلات راکول.